اسلام علیکم پاپاروړه چقدر کې پورا درش کاله پس یو لاش د زمکه نه راوخ کله شو چې د حقيقي کفن هم بالکل صحیح سلامت او هاغه لاش هم صحیح سلامت یقین وکړه چې بالکل به دا خبره تاسو نه مني پورا درش کاله پس ډیر غټ تایم دی پدې کې حقیقت سره د دې په اړه کې ساينس سوي چې آیات دا پاسیبل دو کا پاسیبل نه ده تاسو ته په دا لاش په بارول کې د زمکې ویلېګي څو ماموله نو په هغه وجماندي د غزمکې نه د لاش راوښتل شو وستاس ته په د ساينس وای چې کله انسان مړ کړي شي او هغه دفن کړي شي د دفن کې دوه نفس په انسان په وجود باندې یو عمل شروع کیږي چې هغه عمل ته ډی کمپوزیشن وایي ډی کمپوزیشن یو داسې عمل دی چې د انسان په وجود کې کومه جراثیم دي کومه بیکټرییا ده هغه هم یو ژوندسري دي کومي پستر ګو باندې نه نو مایکرو ارګنزم هغه توایي ما هغه ارګنزم هغه ژوندسري چې هغه مونګه د یو مایکروسکوپ په مدد سره ایل دی چې نو دغه هم د الله یو لوک دې د هلاله تلا یو تخلیک دی نو تاسو ته پته ده چې دغه ژوندسري کم چې د انسان په وجود کې د ننوي او کم چې د انسان د وجود نه بهاره د پدې ماحول کې وی کم خوښه چې دغه جوړوي نو دا د انسان په وجود باندې لګیا شي او د انسان وجود کې کم ده نو خولل شروع کی چې دغه عمل تر ډی کمپوزیشن وي خو دغه ژوندسرو دغه عمل د کامیابي لپاره دویته د اکسيجن ضرورت وي او خو شاته د دسي زغي ضرورت چې په غو کې سنه سنه نمي وي وکړه نمي لازمي دا چې نه چا غزي د لوند وي نمي دسي چې کېد چې مونږه په سترګول دی هم نشو داسي خو لکه ازيګه دسي نمي نمي غونډخاري نو د دې دوه کنديشنو یعنی د دې دوه صورت او چې کوم دی نو الته کې لازمی پکار دي چې مطلب نمي او اکسيجن وي وستاسو پته دا ساينس دا تحقیق کړی دی چې په اٹلی کې د اٹلی په یو بارډر باندې یو جسم راوخ کې شو چې هغه جسم د واورینې زیکو یعنی په یخ زیکو ټکلا نو ویل کېږي چې کله یو ځګه ډیر زیات یخ وي دغه ټمپریچر ډیر زیات لوئ کم وي نو په هغه زیکو هم چې کم نه نو جسم نه خرابې تاسو پته یې چې اکثر خلک مله چې زموږ مسافر یا نور خلک نو هغه په تلاجو کې کېږي په تلاجو کې زګک دي چې دغه جسم خراب نه کړل شي نو هغه کمه په اٹلی کی چې کما جسم راوخ کې شو نو هغه باندې چې تحقیق وکونو پورا 15 زره کاله 15 زره کاله په خواني جسم و. او د هغه په ميد کې چې اخر زل هغه کما خوراک کړه نو د هغه هم چې کم دینو معلومات وکړلې شو یره چې په اخر زل باندې د سخه لیو پلی بیټرۍ کې د دې معلومات وکړله نو ساينس وايي کچری یو انسان په داس یو ځکه خښ کړی چې الټکی اکسیجن نوي او الټکی د نمنې نوي او یا ټمپریچر د هغه ځګی ډیر لوې یعنی کم وي یخوال وی نو تاسو ته پاتاته د انسان وجود تر ډیر غټه یمه پوری چې کوم د نو دا صحیح سلامت پاتې کیږي نو ساينس خدا وای او بیاي په اخر کې د دې ریسرچ سره دا مورګل کې دا چې الله تعالی وګاړی د چا لپاره نو هغه ته دا ماحول چې کم دي او داسې قسم دغه دا چې کم دي نو او پروواید کوي یقینا هر څوک ان کې د الله ذات ته یقینا د دنیا د ژوندسري د ګیسونه د جراثیم د هر سال لا فائدې کوي دا هر څه نظام الله چلې یعنی ما ساينس یات کو د دې مطلب دانه رې چې بس دا ساينس هرڅکې دا ساينس هم الله تعالی راوستي ساينس سوي ساينس د ژوند سره په دنیا کې اسم کارنامې ایونتونو راځي د دې پبارکی علم دی د پیدایش نواخ له تر د مرګ پورې ټیکفل دا چې څومره ایونتس راځي د ساينس دی نو د ساينس سوک د اصل کې الله تعالی کنټرول کوي د اصل کې د الله تعالی د وجود نشانه دی کی انسانانو ته یقین وکاي ملګرو په دې ویډیو زما ډیر غټه मेहनत لګې درې نو کومه خوشوي لایک و ضروري